السلام علیکم ملګرو په پریویو کې چې کوم ټرندینګ تصویران تاسو وکړه که تاسو غواړئ چې کوم ځان ته پاتې ټرندینګ تصویران ایډیټ کو نو ملګرو په دې ویډیو کې به طریقه خیمه بغیر د اپلیکیشن تاسو ځان ته پاتې ټرندینګ تصویران ایډیټ کولای شئ ملګرو طریقه به سټیپ بای سټیپ خیمه که ویډیو خوښ شوه ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ په خوا کې د بیل په ایکن باندې کلیک والئ چې زموږ روانه ویډیو ټول مخکې تاسو ته درورسي خو ملګرو ستاسو ټایم نه خرابوم راځم ویډیو طرف ته Can anybody out there hear me? خمل ګر تاسو پیسې کار کوي په خپل موبایل کې کروم براوزر ته راشئ او کلیک په پیوالئ دلته به تاسو سرچ اپشن ښکاري تاسو په دې باندې کلیک والئ دلته ملګر تاسو ولیکئ ریموو بیجی تاسو ملګر دا رنګ ولیکئ ریموو بیجی بیا به سرچ کړئ تاسو چې کله سرچ کوم ملګر بیا تاسو سره دا رنګ ویب سایټ راوړي که تاسو داسې لاندې راشئ دلته کې ملګرو لاندې لیکلی دی اپلوډ ایمیج تاسو دلته اپلوډ ایمیج باندې کلیک والئ تاسو چې کله په اپلوډ ایمیج باندې کلیک واغستو تاسو سره تاسو ګیلری راوړي د دې ځګنه ملګر تاسو هغه تصویر راوالئ کوم تصویر چې تاسو ایډیټ کول غواړئ دلته کې ملګر دا یو تصویر زره لمبا په کلیک واغستو دې ته ټیک نشان نالو بل دلته کې دا اوپن اپشن دی دا به کلیک کړئ تاسو چې کله ملګر اوپن اپشن کلیک کو بیا به لږ شان تک انتظار وکړئ دا وګورئ ملګر موږ سره چې کوم دی پروسس موږ سره کوي اتوماتیکلی ملګر وسنګ تصویر نه چې کوم دی دا بیک ګراوند به ریموو شي او بیا چې موږ دې ته کوم بیک ګراوند اپلای کوو د خپل مرزي ملګرو هغه دې بیا موږ اپلای کولی شو لږ شان تک انتظار به تاسو وکړئ دا وګورئ ملګرو زموږ د تصویر نه چې کوم دی دا بیک ګراوند ریموو شو اوس غواړو ملګرو چې دې ته موږ یو مزیدار غونډه کې بیک ګراوند اپلای کوو بلر بیک ګراوند تاسو به سکاور کې ملګرو لاندې کې پلس اپشن تاسو ښکاري تاسو په دې باندې کلیک والئ تاسو چې کله ملګرو په پلس اپشن باندې کلیک واغستو دلته کې ملګرو تاسو له تیار بیک ګراوند هم تاسو له د اپلیکیشن درکوي دا ویب سایټ تاسو کته شي لګي تاسو کوم بیک ګراوند تاسو خوښ وي تاسو اتوماتیکلی اپلای کولی شئ زه به تاسو پر ملګرو دا بیک ګراوند په ځای اپلای کوم زه په دې باندې کلیک والم ګورئ ما به کلیک واغستو اتوماتیکلی ملګرو تاسو ګورئ تصویر ته چې کوم دا بیک ګراوند اپلای شو زه پر اسکه دا اپلای کوم په دې باندې کلیک کړم دلته چې ملګرو تاسو کوم یو بیک ګراوند خوښ وي هغه تاسو په یو کلیک باندې ته اپلای کولی شئ پر اسکه زه به دا اپلای کوم خو ملګرو که تاسو غواړئ چې زموږ سره په ګیلري کې خپل بیک ګراوند دی موږ د هغې اپلای کوو په دې کې زموږ د مرضۍ نشته نه غیر پر ملګرو تاسو کار وکړئ دلته تاسو د پلس اپشن تاسو ته تاسو په دې باندې کلیک والئ تاسو چې کله پلس اپشن باندې ملګرو کلیک واغستو تاسو سره تاسو ګیلري راوړي تاسو چې تاسو په ګیلري کې کم بیک ګراوند وي ملګرو به تاسو دې ځګین ناوالئ پر اسکه دلته به زه ملګرو راولم دا بیک ګراوند به زه راولم ما ګوره کلیک واغستو بره مې دا اوپن کلیک کو اوس ورته ګورئ ملګرو زموږ د تصویر ته دغه بیک ګراوند اپلای شي دا کم چې ما سره په ګیلري کې و ما چې کوم ډاونلوډ کړی و دا تاسو ګورئ ملګرو زموږ د تصویر ته چې کوم دا بیک ګراوند اپلای شو ښه ملګرو که تاسو بیک ګراوند ځان ته پر ډاونلوډ کول غواړئ تاسو سره په موبایل کې بیک ګراوند نه وي بلر بیک ګراوند تاسو سره نه وي تاسو ډاونلوډ کول غواړئ د هغې لپاره ملګرو تاسو کار وکړئ په خپل موبایل کې ولاړ شئ پلی سټور ته پلی سټور کې ملګرو تاسو سرچ کړئ پینټرسټ دا اپلیکیشن تاسو سره ډاونلوډ کړئ چې کله ډاونلوډ کړئ ملګرو بیا پې کلیک والئ کلیک هم پې واستئ ملګرو خپل آی ډي به تاسو ساین ان کوئ صحیح ده خپل آی ډي به تاسو کولاو کوئ دلته خپل آی ډي ورکوئ تاسو نه به جیمیل او پاسورډ غواړئ به تاسو ورکوئ بیا ملګرو تاسو سره دا رنګ انټرفیس راوړي صحیح ده ټیک شو دلته کې ملګرو تاسو سرچ ته اپشن تاسو ته ښکاري تاسو په دې باندې کلیک والئ او دلته به تاسو ولیکئ بلر نیچر بلر بیک ګراوند دلته به سرچ کوئ تاسو ولیکئ دلته ولیکم پر اسکه ګورئ دا نیچر بلر بیک ګراوند دا رنګ ټیک شو تاسو ولیکئ چې نیچر بلر بیک ګراوند دا رنګ ولیکئ دا وګورئ ملګرو زموږ سره چې کوم دی او بلر کې چې کوم دی موږ سره بیک ګراوند موږ سره چې کوم دی راواړئ په دې کې چې تاسو کوم خوښ وي ملګرو تاسو دې څخه ډاونلوډ کولی شئ ملګرو ته ډېر بهترین اپلیکیشن دی تاسو هم زه پلی سټور ډاونلوډ کړئ پینټرسټ نوم یې دی د دې اپلیکیشن لینک هم زه تاسو ته ملګرو لاندې ډسکرپشن کې ورکړم تاسو د هغه څخه ډاونلوډ کولی شئ په دې اپلیکیشن کې ملګرو یو دا کمال دی چې تاسو کوم تصویر خوښ شو پر اسکه دا زما خوښ شو د باندې کلیک کړم د دې سره چې ملګرو کوم ریلیټډ دي ګوره هغه ماته چې کوم دی اتوماتیکلی ګوره ماته راوړي ګورئ ورته هغې سره چې کوم ریلیټډ کوم نور تصویران دی او ماته راوړي پر اسکه زه په دې باندې کلیک کړم ګورئ ورته ملګرو ها او د ایمیج د ډاونلوډ کول طریقه به کې ملګرو ډېر سمپل اسانه طریقه ده په دې باندې زه ملګرو زه کلیک کړم ګورئ ورته ها دا ویډیو ما کلیک کړی په دې کې تاسو ملګرو ویډیوګانې هم ډاونلوډ کولی شئ صحیح ده دلته کې پر اسکه زما یو تصویر پر اسکه خوښ شو زه هغه ډاونلوډ کوم زه به واپس بیک راشم دلته کې پر اسکه تاسو کوم تصویر خوښ شو تاسو بیا ډاونلوډ کول غواړئ پر اسکه دا تصویر زه ډاونلوډ کوم صحیح ده په دې ما کلیک واغستو لاندې کې 3 ډاټ په کلیک کړئ تصویر نه لاندې دلته کې لیکلی ډاونلوډ ایمیج دا به تاسو سره ډاونلوډ شي ګوره ملګرو موږ سره چې کوم دی ډاونلوډ شو په دې طریقه ملګرو تاسو د خپل تصویر بیک ګراوند هم بلر کولی شئ او ډېر اسان طریقه مې د ملګرو خو که ویډیو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ په خوا کې اوسه د بیل په ایکن باندې کلیک والئ چې زموږ را روانه ویډیو ټول مخکې تاسو ته درورسي